یو حدیث پاک کے راضی چه سوک او یا زر کرتا لا الہ الا اللہ اوئی او یا زر کرتا نو اللہ بولا جنت ورکی او کدی دا جہنم مستحق دے جہنم تتلے دے نو اللہ با دا جہنم اغا سزا و تماف کیو جنت دے تبے کی او کدا بل چا دا پارا دے اوئے او اغتا دے او بخا نو که اغا جہنمی ولی نبی نو اللہ پاک باغم جنت تکی زمون دا حدیث یو کتاب دے مشکات شریف او دا غی یو شارح دے ملا لقاری و توی دا غی یو کتاب دے مرقات اغی کی یو واقع نقل کرے لوی عالم تیر شوی دے ابن عربی اغوی که دا حدیث می دا نظر نلانده شنو ما زان لم او یا ذرا کرتا ہوئی او چکم من از دی وارسان و اغیل می موی او بیا می داسی یو دودره نسابا او یا ذرا کرتا یو اوی بل می اوی بل می اوی لکی می او ساتل که زکز ما پکار شو که چه در بل مسلمان پکار شو وی زمون پا گوان که یو علکو اغا پا صاحب کشف مشورو چی دا کشف خاونده کشف دیتا وی چی دا کمشه پا دی آمو زمون پا سترگو پا نظر نرازی نو دی نیکانو خلکو تی اللہ پلکی چی اغیه دا زلو پا سترگو بینی کمشه چی لری وی دی نیکانو خلکو تی اللہ را نزدی که پی اللہ خبردار کی وی دی علکو وی خلقو بوی چی دادا کشف خواهن دی دتا دادا بازی پت سیزونم اللہ خی ایمان نمانه دا وی یوزل چا دوڑای کلی وا وی اگا دعوت که زم ناستو مو دا غالکم ناستو وی دی که غالک پا جلاشو دوڑای پا دوران که چیقو چیقو یو جلل او داسه او جلل چی منگی هم خپکلو خامخاچی و مسلمان اجالینو بالمسلمان ورطا خپشی منگی هم خپکلو و پا مجلس که چکم خلق ناس تو اگه هم خپکلن وی ماو تو چلکا ولی جالی وی مور می پا جهنم کی ولی دا دوست کشف دی اللہ دا غیر لکت جهنمو خو موری متو خولا چه پلا مور می پا دوزخ کی ولی دا چه غرغنڈی پی بلیگی ابن عربی وی وی ما پلک او یا ذرا خو می ویلی خو پلک پاتلی خو چاہتا می غاگ نده کلی وی پا دیزلک می پت دا دغی سری علک مور تاو بخل غاگ می اونو کم می می چی اللہ دا دی علک مور پا جہنم کی پرتا دا او ما او یا ذرا کرتا لا الہ الا اللہ ویلی دی اللہ ما دا دی علک مور تاو بخل تیر جہنم نو باسی خو پا مجلس کی می سو کم پوئے نقلل چپ پلک می ہوئی اللہ خو پلونو خبردار دی اللہ علیم بذات صدور وی چی دا می سنگا اوی وی لک سات پس اغا لک پا اغا روڑا ہے کی پا خندا چو اغا اوخ کے بند نکل لے پا خلط خلط خان دی خوشا لے وی من وردی چی لکا دا خان دی والے وی عجیبا کمال می ولی دل سدی ولی دل وی اس می لک سات مخ کی مرد جہنم پا غرغنڈو کی ولی دل او اس می او منٹ مخ کی اغا دا جنت پا باغونو کی ولی دل اللہ دا جہنم نووز تلو جنت تے بوت لو جنت پا باغونو کی لگیا دا چکاری وینو خوشا لشو داشنا یو سکنڈ مخ کی میں جہنم کی ولی دا او لگ سات مخ کی میں اس پا جنت کی ولی دا او میں خاندل ابن عربی وی لوی عالم دے وی بس دو خبر رات معلومی شوی وی یو خدا چی ما نمانا لکی دا سلی دا لک دا کشف خواون دے نو دا رات معلوم شو جی دا کشف خواون دے پتاو لگی دل اوی بل دا دی حدیث اگر رشتین والی رات معلوم شو دکا ما خو چا دا پا خلی غگ نو کلی که نبی علیہ السلام مبارک فرمائی جی چا دا پارا دی ام لستن آغا بید جہنم نا اللہ باسی نو ما خو آغا لکتا نو بیلی چی ما ستا دا مور دا پارا دا بخلی دی پڑکی میں ورطا و بخل نوی دا حدیث رشتین والی رات را دی لک دا کشف نا معلوم شو اوی دا لک دا کشف رات پا دی حدیث معلوم شو تو حدیث تا وجه نماتا پتاو لگی دا چی دا لک رشتی آوائی
ذکر ما خو کلمه و بخلا حتی سه خبر دی بورا کن موری دتا کشف کیگی موری پا جنت کیولی دلا او دا آغا دا کشف دا وجن دام را تا پتاو لگی دا چه دا حدیثم دا نبی علیه السلام رشتونه دا اللہ پی دا جهنم نه انسان جنت دا بس کشف دا سی یو شیدی رونو نیکانو اولیاءو بزرگانو علماءو صالحینو تلاکی یو بزرگ چتا نیک سڑے انو یو خار کیو سیدو یو سوداگر تاجر پا سفر تو نو پخوا زمانہ کی بدا غلامان مریانو دا وینزے خلقو خرسولے دا بے ساتلے دا غی تاجر سوداگر سر یو وینزا وا دولے نو پا دے علاقہ کے چدا کم نیک انسانو دلے راوستا ویدہ دا تجارت پا سفر زما او دا وینزا میرا وستا دا بستا سو پا دے کور کے زما درات لو پوری امانت پی اگر ویدہ دان سر بوزا منکر وینزا امانت میک دا وینہ پا سفر نشم بوتلے پی اریگم او بل سوکشتا نا چی اگر سر پریدم یوازی پری خودی نشم او تراتے او نیک انسان خکاری نو بس تاکر با خدمت کی ترسو چیزا نیم را گلی آقا نیک سلی و تدیر ہوئے چی مونگ پا دی غم کے مارا وا زبا کور تزم رازم او داخو پر دی وینز داو قتلم ور تا گنا دی دا چی تا بلچا سرا مانا تک دیو کبوزی خو خیر آقا سودا گرم خسلی واغی ویچی رورا ستانا نیک سلی ما تا بل نمعلومی گی او بل میں سوکشتانا آئید باری سوک نشتا دان سرے بوتلے نشم تا کرا با ماند دیر اخل سوداگر خلالو پا سفر بانده او دانے کے انسان چرتا کورتا تا پا دیوین زبانده نظرو لگی ننور سگونے او نکلا او بس آقا دا نظر غلطی تیو شوا او بیا وطا قصدن پا نظرو قتل اوین زا خوبصورت آوا ننور اس غلطی نو خودان دا لوی انسان دا پارا وڑا غلطیم دا اللہ پا نیز غٹا غلطی بھی را نیسی ہے چی خاقا خو نپوئی دنو تا خو پوئی دے کنا ولی دا غلطی دے کولا لکا گناہ دا جمعات نبارم گناہ را خو جمعات کے بیاری را گناہ را دا بیت اللہ پا خواہ کہ اگا وڑا گناہ بیاری را لوی گناہ را عام سالے کے غلطی کئی ہم گناہ دا خو کہ یو نیک سالے یو شیخ سالے یو عالم یو ملا یو طالبے کئی بس دا سلی چی سنگ و تا نظرو کو دا گناہ نظرے ہو کنو فورا نظرے والا و جماعت تلالو او اللہ تا پا جلاشو چی یا اللہ دا میں سوک لد او ما غلطی اکلا خرچ غلطے پس نور غلطی و نشوا دا میں سوک لد دا ما توبہ دا توبی و باسی و باسی و باسی جاری او ظلن مطمئن کیے گی دا دی سلی او بل پیرو اغللا وہ یہ رضا کا سمانا غلطی ہوشوا اس ما تصف دعاو کچھ اللہ تعالیٰ ما تدہ گناہ ماف کی اغوی ادھرے گا لگ پخوا دے بزرگانو با دا خپل مریدان لگیو کٹے برابرول بے دا سے پاسانا باندے بے اغل آغا خپل خلافت نور کوچے اب پوئیشو چے دا کہ اس زی پیدا شو دے تکلشو دا دا باطن صفا شو او خب او کلاونا دا غینا پس بے ورطا بے اجازت ورکو اغم وی چراش توبہ او اس طلاق و اللہ پا توبہ مافی کئی خوراش اللہ گی کلو مچے اندلت دا غلطی بیان نکی وی تبدا سکارو کی چی دمائی او پیر دے او فلان کی کلی کی اسی گی اغل بلال شے اغتا بدا اخپلا مسئلہ پیش کے ابدا لگا اللہ نا دعا غوالی نو علا بدا اللہ بخی لگ دیو کلی گی چی بیادا سی غلطی دینے کی نور چی اللہ تعالی نبی علیہ السلام مبارک دا غسی صلی را گئے صحابی ویدہ اللہ رسول ما دا غسی غلطی کلی دی نظر میں کلی دیو پردی زنانتا قصدن میں کلی دی نورا گناہ دے کلی دی نورا میں ندر کلی خدا گا وی منز دی منز سراو کو وی او ویدہ گناہ رت اللہ ماف کلی دی لکن چی نبی علیہ السلام را گئے خو دزرنا توبگارو کل انہ دا متومتون ستومانو ستومانتیا توبہ دا خود دلک کڑاو نو
وی چی پلان کی کری تولار شوال تا که زمان یو پیر دی آغا تا بدا مسئلہ وی ابدا لدى اللہ پا دربار که دعاو غوالی اللہ بدا مار دیلا چی آغا کلی تا ورغی تا پوسیو که ویدل تا پلان کی سلیشتا بزرگ نیک سلی آغی خلقو چی دیتا نیک داسی براو کتل چی دا خو کشتا جامی دی رسولتو پتکی پا سر دی لاس که تسبیری و سر او دیل کم سلی تا پوس کئی وی نصیب دا نشتا بل نہ تپوس کی بل نہ تپوس کی بے چار تپوس کو وی رول تچ کم سڑے یاد ہے نو دا سڑے شتا پستا دا پوزیشن کے غنے لے وی ولے وی تو خنے ایک بزرگ سڑے غواڑے او چدا تک منو یاد ہے او دا کم بازار او دا کم کل نو یاد ہے نو دا عدل تے او سڑے شتا خو شرابی دی شراب سکی بدعمل دے او دا شراب خانے بازار کی اسی واپس را اگر خپل پیر تا ہوئی چی سیب اگر تا چی ما تا کم نومو کم پتر آکڑی واپ نو اگر سری خو ما پیدا که جی خو اگر خو ما خوخ نشو ولی وی خلق را تا ہوئی چی دا اگر شرابی دیو بد عمل دیو دا شراب خانی بازار کیو سیگی نو ما وی چی را پا دست کم نو واپس را دی وی امده اگر سری لورش امده لورش چی دے دل اللہ پا دربار کی بخنا غوالی اللہ دے معاف کئی دل ورس بیا ورا دے تا پوسیو کچاو تو جو سیبت تا پدا سلی سکے وی دا ماو سر کار دے خود دے پتا وکور دا عبدا خود بدا ملا سلی دے او شرابی سلی دے یہ روی ما تا کورو خواید ورزا کوری وطا خود دے آگا بازار کی چیو سر وانم دے نو خلق وطا کس پاس گوری چی دے بازار تا گورو دے مولا سیب تا گور دے بازار تا گورو دے نیک سلی تا گورو دے پٹکی تا گورو دے جامو تا گورا تو بازار کے خو ار سلی لگیا دے خوراک کئی وہ کدا سی یو پٹکی والا سلیم دا چولو والا تال پغالا پکی ناز دنو ٹول غلق بودا نیک نیک گوری یا بازی وقتی پا دے مارکیٹونو کے نو دوی خلق من لے ترلے وی زمون سخت ضرورت علم نکی گی چی لارشو زان را تا خنخ کاری او گوارگرم چونو ٹول خلق مونگتا نیغ نیغ گوری چیزا دیدن تسکی خبرم نی حالانکہ مارکیٹ تا چی او سڑی زی اول تا سودا کے نسو بدا خبران نا دا خو ضروریات تی انسان ضرورت تی خدا خو سوک نشی لے گئے بہر کے فغا ویلار شم دا غصی دے اس ورق بازار کی خلق و دا نیغ نیغ گوری خیر دے معلوم کاغا کو دروازے اوڑا بول دروازے اوڑا بولا نو حلق والا اس سکے فلان کی سر ہمیں کار دیرا ننو دا چی ورنہ نوات یو زیہ کی اسو دے ناس دے او حلق دے نوجوان او ورسر یو بل خشتا لک ناس دے ورسر یو زنانم ناس ترا او وخامخ دا شراب بوتل متپروت دے بس دا سڑی ہوئی چی دا خود دا سب بلا لرا لما دا شراب و تپراتی دی دا لکو سر ناس تی او دا زنانه ور سر ناس تا دا چیزی اولی دا مغیزر پا مخصا درواج وقف مخوالو دا خو پا کار دی که ما نلاس نیوو گی زوال دواو کمنو دل در آغلیمو دا ما سر آغا خپل پیر سوپ لد ما خو چی دا ما مولی گناه سوکی وی یو ویند تکتلی دی یو نظر او دا اس ما پی پسی گردن نو دی سر خدا جیدن را دی ناس تارا طول مرو تا نیغ دیر گوری دا لک ور سر ناس دی بی حلق کی سوچ کئی چی یرا اسم دونا مزل دیو که یو دل ند وزل راشتان پیسی جا خپلا مسئلہ وطاو که کنا بی حلق کی وی چی مسئلہ وطا سلا بیانه ولی که پدل لگه سوال کو مچی دا دی پا گناہ کی ولی پروت دی نو ورطا وی رو رضا خو یو خبر لراغلی ما خدا غی خبر وطاو نوی اسے لرا غریب خدا آگئی نمک کتانی ہو تپوس کو میں اسے تپوس رہا نہیں وی تپوس تا ندا کو میں چھے دا تاثر چھے دا کم ناس تی دا سوکتی دا سوکتی دا سوکتی وی دا خو میں زویری دا لپ نمی زویری او وی دا میں مورد ازنانا او دا مخ کی شراب گلاس راواغشتا دا آگا سراحین پاگے کے اگر شراب واچو لگو تپوستن بلکو ویزا دا شق کو میں ہوتا خود دا تپوستن کو مچی تا دمرا نیک سڑی
او زخپل پلان کی پیر تعالی رو لے گا لما نو تدا شراب خانے پا دے بازار کسا لوسے گی چاہتا بلے کور والے نوسے بلے بلے کور جو دلتا والے ہوسے گی او تاوی دا سکار دے وی دلتا ہوسے گا مو دا اللہ را دین خدمت کوم ان دے شرابیانو تا ناسیم دی دا خدمت کوم دی دا نصیتو نکوم دا پویوم تا دی گناہ نا دا خلق ارو مقبل محنت کوم او وی دلتا زکاو سیگا ما بارنو سیگا ما او دا حالت بدان لبدل کردی دی چکا بار تلالم کنا نو بیا برا باند خلق دنی که گمان کئی او وینز برا سر امانت دیگ دی و غلطه برا نکیگی بازا پویشو چی دا خوالکا دا خود کشف خواهن دو خد ما و تخبل ال ندی میلی و دیر امانت پویشو چی دا کشف وی دا سا علم غیب ندی کوری خود اللہ خاصیت دی کشف و تاوی کشف کرامت دی بزرگانو تا کلا کلا داسی او شی چی دا اقل نباری دا ظاهری نظر نباری کلا کلا میشنا اللہ تعالی دی ذلکی داری القاو چی او تا اللہ خکارکی دی بزرگانو کرامت شو کشف شو وی لاسون مورد پا کندو کی خول جی دا خو ما فی غوالم او ما دا دواو وی دوائی راتاو کرلا سا کلمات امراتاو خولو دا غدین واپس را خیر دا خبر خو میں دا کشف متعلق ہو کلو ابن عربی وی شیع غالک او دا دے دتا معلوم شو چی مور جنت تلالنو دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا حدیث مرشتونی دے دا غیر نرات را دا کشف معلوم شو نو چی سوک دا وی لا الہ الا اللہ دا مرک پا وقت کے دخل الجنہ با جنت تا بداخل شی جنت تا بزی علماء خود دی حدیث کی سو دیر تفصیلات کئی خود استاسو را پوئی دا پارا مختصر یو خبر اکو اس بات یو سوال کے چیرا دا خو بڑیر سالی گنانگاری او دیر بدا ملا بی او دم زن قدن پا وقت کی بدا کلمہ وینو دی بجنت تا دی نادون بدا ملا چکلی دی یا یو سالی دیر گنانگار دی او دیر بدا ملا دی او گناہون اکلی دیو دی او یا ذرا ذرا دا کلمہ ہوئی نو دا با دا او یا ذرا کلمہ ہوئی لکشیر بس یہ صورت کی بخلاص شی او غدون بدا ملے بورتا اللہ تعالیٰ پا مفتو کی معاف کی رونو دو جواب در تکم چتاسو پہ پوش یو دا یو سالی دیر لوے جرم مو کی او دیر زیاد زیادتی مو کی او دی بیا دا اللہ دا رحم طلبو کی نو پا دا با اللہ رحم نکے لازمان بے کئے مجرم خدا سے دا چی جرمی ہو کنو کنی جرم بے معاف کی گی مجرم خدا مطلب نرے چی پا دا با اللہ رحم نکے نا اللہ تعالی قادر دے اللہ رحیم ذات دے دا دے او یو ذرو ذلو کلمے دا برکت نبا اللہ پا دا رحمو کی بس گناہو نبورتا ماف کیو جنات جنات تبہ داخل کی اللہ پا دے قدرت او طاقت شتاو کنشت دے تکم یو قانون دے یو رحم دے لکا مثلا یو سلے دے او اگا قتلو کمر یو نو قانون خدا رے چی بادشاہ دلتا کی پہ حکم دا پانسے کئی ججولی کی چی دا قتل کڑے دے او دے گواہان دے دے ما پانسے کئی حکم یو اغلار شی پا ہائی کورٹ کے اپیلو کیا اغلا اپیل خارج کی اغلار شی پا سپریم کورٹ کے اپیلو کیا سپریم کورٹ ہم پیسے لوگ کچھ نہ دلے قصہ نزغہ ورکلی شی پانسی ورکلی شی اس قانون خدا دے چھ دے پانسی شی اور انہوں زمونگ پا وطن کے نہ بلکہ پا دنیا کے دائے او بل قانون مشتا ادا چھ دا غا مجرم دا قاتل بیا صدر تا یو درخواست کی جگہ تا رحم درخواست ہو پیجن ہے کہ نہیں پیجن صدر تے اور درخواست کی یقیت سوئی رحم درخواست درحم اپیلو کی صدر تا چیرا ما بانی خو پانسیو خطلا سپریم کورٹ چکم لوی استر عدالت تے غٹ اگر استر عدالت اگر مشر عدالت تے دینو اگر ما تا پانسیو کرو زمان خو بس دا اپیلونو ما پیلونو اگر طول چار ختم شیو صدر سیب تا میرا بانیو کا پا ما رحمو کا او ما پریدا نو بیا پا قانون کے داشتا چھے کہ صدر پہ رحم کئی او پریدین او پری خو دیش اور ایر خلق دا سیوی چھے صدر بیا غر رحم درخواست قبول کے پری گئی اور بعضی خلقی چھے دا غدا پارا صدر غر رحم درخواست مسترد کے پانسی شی دا سیدہ کنے دا
نو چه صدر سره د پاکستان او د انډیا او د افغانستان او د بنگلادیش او د سعودي او د بل ځای بل ملک دا اختیار شتا چې قانون یو سړي ته پانسي اورولی وي او صدر یې پر همدرخواست بیا هم پریږدي، نو الله سره دا اختیار نشته ری یو سړی ورته د اویو زرو ځلو کلمې رحم درخواست ورپیش کړي چې الله زه خو مجرم یم، ما خو ګناه کړې ده، زه خو ګناهګار یم، ما باندې خو را جهنم ته پانسۍ حکم ختلی دی مکمل، خو تا ته الله زه یو رحم درخواست کوم، هغه رحم درخواست سپین کاغذ نه دی، هغه رحم درخواست چې دی نو هغه دا تور ټکي نه دي، هغه ستا د کلمې د اویو زرو کرتو یو ورد دی، دا رحم درخواست درته کوم. نو چې د پاکستان صدر ته د بل ملک صدر ته په سپین کاغذ د دو روپو رحم درخواست وکړې او هغه سره دا طاقت ته چې تا معاف کړي چې د پنځه سړی پرېښودی شي، نو الله سره دا طاقت نشته چې د اویو زرو کزلو کلمې په رحم درخواست تا ګناهونه معاف کړي او غټ په غټ د جنت ته ولېږي. وایه کنه شته که نشته؟ دا د قانون یو قانون دی، یو د الله رحم دی رحم درخواست دی. یا یو بل مجرم دی قبر کې پروت دی، دا ګناهګار دی او ته د هغه لپاره رحم درخواست کوې. اوس هم ګورې داسې وي، بعضې انسان په خپله صدر ته رحم درخواست وکړي او بعضې بل کس ولو کی، مور ولو کی، پلار ولو کی، بل څوک ولو کی، نو ته د هغه مجرم دپاره رحم درخواست د الله په دربار کې داخل کړي چې صاحب پلانکي ګناهګار دی، قبر کې پروت دی او په عذاب کې پروت دی، په جهنم کې پروت دی، پروردګاره دا رحم درخواست د پاره درته پیش کوم او دا یو زرو زلو کلمې ستا او ستا د حبیب د نوم رحم درخواست دی، د هغې کلمې رحم درخواست دی چې انسان پې د کفر نه ایمان ته راځي، د هغې کلمې رحم درخواست دی. ګوره که چا ډېر لوی جرم هم کړي، حضرت وحشی رضی الله عنه قصه مې درته مخکې کړې ده، هغه څونه غټ جرم کړی د نبی علیه السلام مبارک ترې شهید کړی دی، پوز او غوږون او شونډې او روزې ته پرې کړي دي، دو دینه غټ جرم بل کېدی شي نه، لیکن هغه راغې او صرف دا یوه کلمې وی د لا اله الا الله محمد رسول الله، دا ټول جرمونه ورته الله معاف کړل که نه کړل. نو چې ته الله دا پلانکي په قبر کې پروت دی او رحم درخواست درته کوم او د هغې کلمې رحم درخواست درته کوم پروردګاره، چې په کومه کلمه ګورې تا وحشي بخلی دی، په کومه کلمه چې تا ډېر لوی لوی خلق او ډېر لوی لوی کافران ایمان ته داخل کړي دي، الله دا پلان کړي ما او یاد را وي دیم بیره جهنم نه بچ که جنت ته بوځه. نو تاسو نه بیا تپوس کوم، الله تعالی په دې قدرت لري که نه لري؟ اوس کاره خبره او بل یو ذهن کې بستا دا بل سوال چې ما وکړو چې یاره بس بیا خو سړی به نیکي نه کوي، بس صرف دا کلمه دی او یا زره زره کره ته وایي نو اخیر کې زنقدن په وخت کې به لا اله الا الله جنت ته بځي. یو لوی محدث راغه نه جاته پوسو یاره وی دا لا اله الا الله د جنت کنجي ده که نه ده؟ هغه وته بالکل. نو چې د جنت کنجي شوه او ما وی چې لا اله الا الله، نو خو جنت ته به ځم که نه؟ نورې نیکۍ کوم او که نورې نیکۍ نه کوم؟ هغه وته وی ورور یو تپوس ته نه کوم، وی داسې کنجي راته وښایه چې د هغې غاښې دي نه او جرندرې پرې کولو شي. کنجانو کې دا غاښې وي که نه؟ او که غاښې نه و تش سیخ دې ور دننه که جرندې ته او تاوی را تاوی، نو بیا تا له جرنده کولاوی؟ نو وی ګوره داسې کنجي نشته چې هغې کې دې غاښې نه او تا له دې جرنده کولو کړي. غاښو والا کنجي به راوړې او د هرې جرندې بیا خپل غاښې دي، نو په هغې به ستا جرنده کولاویږي. نو لا اله الا الله کلمه ده، دا کنجي د جنت ته خو غاښي وله پکار دي. غاښي څه شی دی؟ که دې خیال وي په دې کنجۍ کې بعضې غاښي بار روتي او بعضې پکې دننه غوندې سوړې غوندې وي، وي که نه وي؟ نو دا یو غاښي دا منځونه دي، دا بلې زکات دی، دا بلې حج دی، دا بلې روژه ده، دا بلې نیک عمل دی او دا بعضې غاښونه دا دي چې د ګناهونو نه به ځان ساتي، دی هغه بند غاښي دي. نو چې څوک دا ورد وکړي رب العالمین به هغه له د نیکۍ طاقت ورکړي، نیکۍ ته توفیق به ورکړي. ولې دی پخپله وایي یاره اویا زره کرته چې ده په ژبه لا اله الا الله ووایې، دا اویا زره کرته هم څو ورځې کې پوره کېږي، نو الله به ژبه د دې کلمې سره بلده کړي د کنزلو د غیبت د چغلې نه به الله وساتي. او لږ کې به وایي دونه کلمه مې ووایې اویا زره کرته په دې ژبه، بیا به زه غیبتونه کوم، زه پې کنزل کوم، زه پې شیطانت کوم، زه پې ګناه کوم. ورو ورو به پخپله الله واړی
ادی کلمی دا برکت نا اللہ با پی فضلو کی دا نیکو توفیق با وکی دا گناہنو نبی رب العالمین ساتی خوکت خبر رونو مالالون بنے خبر جدا توقلا کدا اللہ دا رحم سر سبرابر ندی تا اللہ تا پا دے شکل یا رحم در خاص ور پیش کا او توبہ با با شکن دا گل نو یو حدیث باندے عمل نا پا طولو حدیث و منگا عمل کو پا دیبا ملوکو پا نورو با ملوکو یو ذل دے اللہ دا رحم در خاص و کو توبہ دے ویستلا نا گناہ نا بیا ذان ساتا کنا بیا گناہ مکو کنا او بلدائی چی اللہ نا دا رحم در خاص کنا دا گناہ نا توبہ مباسا کنا پا دے طولو حدیث و منگ را یو ذل چو عمل بپیو کو اللہ با میرا بانیو کی درونو او یا ذرا کرتا کم کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داویل پکار صرف لا الہ الا اللہ اس طریقہ را تزخین زمان دا دے بزرگانو دا طریقہ دا لا الہ الا اللہ سل کرتا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ مجھے سل پورا کے نسل پسے یوز الوی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیا سل کرتا لا الہ الا اللہ مجھے سل پورا کی نور پسے بیا ہوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلا آلہ وصحبہ وسلم اوکو صلی اللہ علیہ وسلم بے ہر سنگچے بے وہ درود ورسر ہوا ہے نو بیا سل کرتا لا الہ الا اللہ ہوا ہے نو لا الہ الا اللہ با او یا ذرا کرتا دا یو صرف لا الہ الا اللہ با او یا ذرا کرتا پورا کی او سلو کی ورپسے محمد رسول اللہ آیا صلی اللہ علیہ وسلم پڑے عمل شروع کے خان او آئے زان لبو آئے مورو پلار مردی محتاج دی نبی علیہ السلام فرمائی کن چھے مورو پلار چھا ملے پا قبر کے پروتے ہوئے ملے پا شان دا اگے انسان دے چھے دریاب کے سوک ڈوب شی دریاب کے چھے کم سالی ڈوب شی او غر کی گی نو ار یوشی تلاسا چھے چھے کدا بوٹے میں رونی وہ کدا سانگا میں رونی والا ہر شی تلاسا چھے ہو جرہ دریاب نبار اوزی وی دا ملے دقا سے دے لکہ دن اگر پلا مل پا تیرے بوٹی تم چاہتا با لاسورا چو مچے سبا سوک با میرا اوباسی دقا رنگی تا تا دا ملے محتاج دے یرا دے زوی تا لاسورا چوم کسا کلمات را لوی دے پلار تا دے رور تا نو دے خپلو ملو لا او یا ذرا کرتا او آئے تاسو لبم پی اللہ اجر در کی چیتا جب اخوالے تعلم اللہ اجر در کی بل دا کم ثواب شیچے دے بل لعوی اللہ اغا ثواب تعلم در کی او زان دا پارا مو آیا نو یو خو بے دا غا فضیلت تر تحاصل شی او دویم دا اللہ دا نم سرا دا کلمی دا لا الہ الا اللہ سرا جب با دی بلد شی ممتول رد شیطان ستلکا شیطان مپسست تلکا لگیا دی بس مم گناہو نکو او شیطانی لیکی فجب بغیر دا غیبتنا بغیر دا چغلینا بغیر دا شیطانتنا بغیر دا گڑ وڈونا زمان بلکار نشتا جماعت کے پا پولا پا دکان کے پا لختی پا لارو کے دا بل سپکا او خپل خوا نو او دیکلل سا دا کٹول عمرم دا چا غیبتو کما دا غصا کمولشم نا اس چالا چا اللہ کم عزت ورکل دیا گا خود پردو غیبتو نو بانے نکمی گی چالا چا اللہ مال ورکل دیا گا پا پردو غیبتو نو خود نکمی گی چالا کا اللہ مشری ورکل دا چالا اللہ ریاست ورکلے دے چالا اللہ بل نعمت ورکلے دے او تا ذرہا اغا تا حسدو نکے او دا اغا غیبتو نکے نو تا دا اغا اسم نشکمولے آخر دیدان لپک پلا خراب امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ تا چاویتا غیبت نکے ویچی غیبت کم نمور ولی نکو وی دا مورم سو غیبت کی وی آوی نبی علیہ السلام فرمایی چی چا دا چا غیبتو کو نو خپل نیکی اغا تاو بخلا مجھے دا پردو خلقو غیبت کو مخبر نیکی پردو تا بخم آن مجھے دا مور باو کم جدا اخبر نیکی مور تا خوب بخم کن دا غرنگی رونو دا دی دنیام یا وجود دی جسم دی یا روح دی فدا روح پکی و دا کائنات دا دنیا دا زمکا اسمانو نبا جمدی وی عزت بے وی قدر بے وی دا اللہ پنیز دا مخلوق پنیز خوکا غر روح تیو تا دا عالم و کائنات بمڑش لکہ انسان نچے روح اوزے و مڑشی دا کائنات بمڑشی دا اسمانون بمڑشی زمکے بمڑشی انسانان ارس ختم اس دا دے دنیا دا انسان روح ہمون پہ جنو
یو پٹ لطیف غند شیر پدی وجود کے پٹ پروت تے اللہ تے خبر منگے پستر گنینو خود دے عالم او دے کائنات و اگر روح سے شیر ہے چی اگر پکی وی جمدی بھئی او کاغه پکی نیدا بمڑی وی اگر دے دوار و جہان و مبارک سردار منتخی فرمائی لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ تر سوچ پمخ دز مکد اللہ نم یادی گی دا اللہ ذکر کی گی نو دا کائنات او زمک او اسمانونا او دا دریابونا او دا اون بوٹی دا با جمدی وی او کدا اللہ نم دا اللہ ذکر تے ختم شو دا کائنات او اسمانونا او زمک دریابونا غرونا دا با ملش روح دا اللہ نم دے روح دا اللہ ذکر دے چیغا وی جمدی چیغا نی قیامت براشی دا اللہ ذکر ختم اللہ با قیامت را دی چی پا مخدز مکا اللہ اللہ نبی لکے گی او دا اللہ نم چی ترسو یادی گی قیامت بن را دی قیامت ستا وی اللہ نم اوت روح دے اغتی اوت بس دا کائنات ملشو حدیث پاک کے رازی قرآن کے رازی قرآن کے رازی چی دا غرون بلک دا مالو چو پشان والو زی دریابون ختم اسمان با ٹوٹے ٹوٹے دڑے وڑیش زمکا با ڈکرے ڈکری شی دڑے وڑی بشی آر سب تس نس شی پا مخد زمکا انسان حیوان اس شی با پاتی نشی طول با ریزا ریزا بشی ریزا ریزا حبا ام منصورا قرآن حکیم کے اللہ فرمائی فجعلناہو حبا ام منصورا لکا دروازہ چھ کلووی او دا دنور دا شعاتا تا پک اخکاری دا سی نری نری دا سی ذرات تا تخکاری چی دا نور نا دروازه سڑی کلو که بارگوری کنا دا نری نری زراد دا تخکاری دا اطول عرص با دا قصه والا والا زریشی پستر گو بمنخکاری ولی روح پک ختم شو حدیث پاک کی راضی دا هرشی روح شتا گواره چی اغا روح پکیوی جم دے بای چی تی اوت مل بای وی دا روانی و بدا اللہ ذکر کئی قردام اللہ یادی او چی کل ادری دی دا اللہ ذکر بن شو چی دا اللہ ذکر بن شو سمودہ پس آگا بس خاشی بیا بین کئی دا جامعی چی دا موت آغستی دی دام دا اللہ ذکر کئی ام من شیئن اللہ یسبح بحمده ولیکن لا تفقهون تسبیحهم اللہ قرآن کی فرمائی ہر شی دا اللہ تسبیح وی دا اللہ سنا و صفت و پاکی ویانی خود تاسو پہ نپوئے گئے قرآن کی اللہ فرمائی دا جامم ستا دا اللہ ذکر تسبیح کئی سبحان اللہ الحمدللہ وی او چے کلے دا اللہ ذکر بن شو سخاش و خیرن شو بوئی با کئی انزی با علا برا اللہ ذکر شروع کئی پا دریاب کے کبانم اللہ یادی او چے کلے دا اللہ نم بن کنو دا خکاری پا جال کے بین خلی پا دے ہوا کے دا مارغانم اللہ یادی او چے کلے دا اللہ نم بن کنو دا خکاری پا جال کے بین خلی شن بوٹے اللہ یادی او چے کلے دا اللہ نم بن کدے با اچھی چے اچھی دا اللہ نم بیا نوی دا بیا ختم بن شی نرونو پا دے کائنات کے دا اللہ دا نم لکا دا روح غندے تاوی گرا تاوی گی دا دا کائنات و سا دا دے روح دے کہ ترسووی جمدی اچھی نیمڑا بھئی سیستان وی وی دا زمکا مارا ٹنگا کلی دا دنیا پا ما آبادا دا کدا ما سینس نی دنیا بروانے زمیدار وی نیرا دا عرص کو پا ما جم دی دی کزا والا غلاو نکرم او دا خلق ڈوڑیو نخوری جن بیدک کمی وی باغوان وی نا دا خوزا والا را قسم قسم میوی باغونا ور لکرم او خسمانی ایکوم کزا نکوم پتش روڑے کار نکی گی حل تا کارخانی والا وی جامع والا زجوڑو بجلی والا زور کوم کٹا و بستارا والا زی تیاروم کزا ما خدمت نی دی جمدی نشی پاتے کے دی من وایو قمقلو ٹول دروغ وای دا خورا دنیا اسباب دی اصل دا دنیا آبادی دا اللہ پا نمو دا اللہ پا ذکر دا کدا اللہ نم او دا اللہ ذکر کی گی سینسدان بم جمدی وی ڈاکٹر بمی کارخانہ بمی زمکہ بمی اسمان بمی او کدا اللہ نم بن شو نبا ردا سینسدانی نبا انجینیری نبا زمیداری نبا باغوانی نبا مولی نبا امی نبا استاد و نشاگر نغر و نزمکر خبر کم زیلا لالا دا اللہ نم لا دا اللہ ذکر لالا مولی رونو یو مثال دل در کم سڑی چی کور جوڑی چالے جوڑی
د خپل ځان د اوسېدو دپاره. دې له نه جوړوي چې ماشي پکې ګرځي، مچان پکې ګرځي، مګې پکې ګرځي، دې له څوک کور نه جوړوي. دا پکې هسې بې سوسېږي. دا خو ستا د برکت ده چې ته پکې یې، نو ماشي هم پکې دي، مچان هم پکې دي، پوټي درنه غورځېږي، هغې له مرغۍ هم راځي، هغې پوټوله منګکانو هم راځي، پکې سوړې موړې جوړې کړې دي. ستا د برکت ده دلته ژوند تېرئ چې ته یې پکې. څوک مګوله منګکانو له کورونه نه جوړوي. او چې کله د انسان ژوند په یو کور کې ختم شي، وي دلته نور نو سم، نو بیا هغه کور پرېږدي که روانه یې، روانه کې ختمېږي. مګوله نه پرېږدي، ماشوله او مچانوله نه پرېږدي. چې ته تر څو پکې اوسېږې نو آباد به ساتئ، چې ته نه اوسېږې نو دا ماشو مېږو مچانو پیشوګانو له څوک کورونه نه پرېږدي. دغه رنګه چې مسلمان په دې مخ د ځمکه یو الله الله وایي، دا مخ د ځمکه به آباد وي، دا کافر به هم در سره اوسېږي. دا د کلمګو منګکانو دا د مارانو لړمانانو د مچانو په شکل خلق دی. ستا د برکت هغوی دا ژوند تېرئ. او چې مسلمان ختم شي، د الله نوم ختم شو، دغه منګکانو دغه لړمانان او خاماران کافر به بیا الله پرې نه دي، په یو ساعت به ځمکه تس دس او روانه بېږي. نو د دې روح د الله ذکر دی. الا بذکر الله تطمئن القلوب. او چې څومره د الله دا نوم یاد دی، هغه مره به ستا په زړه کې خوشحالي راځي. عبادت الا عبادت ته چې د الله یاد پکې وي، ته چې مونځ کې او د الله د رضا دپاره کې، نو دا مونځ به دې قبلېږي. روژه چې نیسې په دې خیال چې د په الله خوشحاله کم ثواب شته. حج په دې خیال کې چې الله پې خوشحاله کم نو ثواب شته. زکات په دې خیال ورکې چې دا الله فرض دي چې الله پې خوشحاله شي، د عبادت ته ثواب پکې شته. او که د الله نوم د دې عبادت نه اوت رسم ته جوړ شو، مونځ د الله دپاره نه کوې، وبال شو، هسې رواج شو. زکات د الله دپاره نه ورکې. خلک چې ووایي چې دې زکات ورکوي، مالدار دې پیسې ورسره شته، مصیبت شو. حج دې له نه کوې چې الله خوشحاله شي چې خلک راته حاجي صاحب ووایي. روژه دې له نه نیسي چې الله خوشحاله شي چې خلک ووایي چې ښه روژه ونیوله. رونو هغه عبادت عبادت پاتې شو. چې د عبادت کې د الله نوم نشته، د الله ذکر نشته، رسم شو، هسې یو رواج غوندې شی شو. او دا زموږ د عام معاملات چې موږ تجارت کوو، په دې خیال یو سړی دکانداري کوي او تجارت کوي چې زه پرې د حلال رزق وګټم، د خپل ځان او د خپلو بچو د خپلې ښځې د ګاونډیانو یې سم پکې وکړم، د مزدوري سم پکې وکړم، د نو ګور عبادت شو. هلکه پټی کرم، غنه به پکې وشي، مارغان به م وخوري، مرغۍ او زه به م وخورم، زما بچي به م وخوري، او زکات به م پکې ورکم. ګوره ستا د دنیا دا کاروبار عبادت شو. یاره زه دا تعلیم کوم، زه به نوکر شم، ځان له به تنخواه ګټم، په هغه تنخواه به خپل ځان او خپل بچي او حلال رزق به ګټو، عبادت به م پکې کوو، ګاونډي سره به م ښه سلوک کوو، زکات صدقه خیرات به م پکې کوو. هغه نوکري او هغه تعلیم د عبادت شو. نو که په عبادت کې د الله ذکر نی، د الله یاد نی، دا رسم رواج شو، ثواب نشته. او که د دنیا په کارونو کې ځان سره الله یاد کا، دا غین عبادت جوړیږي. نو اصل سیز رونو د الله نوم دی ګوره. او ډیر حضرت موسی علیه السلام د الله نوم، خو که څوک الله الله وی، که څوک سبحان الله وی، که څوک الحمد لله وی، خو چې الله په یادیږي که د قرآن شریف تلاوت کې دا ټول ذکر ذکر دی. خو آسان ذکر کدا مونږه په جبه وایو لا اله الا الله. حضرت موسی علیہ السلام د الله ذل جلال نه تاسو په وای ما ته یو داس شیو خایا چې زه پتا ته در نږدې شم، وای دا کلمه د لا اله الا الله وای، لا اله الا الله، د عبادت لایق ما سوا د الله نه بل څوک نشته، دا وای. اور ته وای وای پروردګار دا ټول خلق وای، ما ته داس شیو خایا چې بل څوک نه وای، او زه وای ما وای اے موسی، که دا ځمکه اسمانونه دا ټوله دنیا د تلې په یو چابړي کې واچي، او دا کلمه د تلې په بل چابړي کې واچي، د دې ټولو نه دا درنه ده. د الله نوم کې عظمت لوی ده. یو حدیث پاک کې راځي، حدیث ته بطاقې ورته وایي، د قیامت پر ورځ یو سړی دی، نبی علیه السلام مبارک فرمایي څلور نیمې شلې دفتره به د هغه د ګناه ډکي، یو کم سل، یو کم سل دفتر به د هغه د ګناه ډکي، او یو دفتر به دومره وي که راخوري کې نو دا ځمکې اسمانونه پې ډکېږي. دا یو به دونه، او دا به یو کم سل دفتره به وي، دا به د ګناه ډکي. یو دفتر به یې د نیکو وي،
نو چې دا نیکی او دا گناهونه ولا پتله کې ورواچي، نو ښکاره خبره ده نیکی یو دفتر دی او گناهونه یو کم سل دی، گناهونه به درانه شي او نیکی به سپکه شي، اعلان به پی اوشی چې دا سړی جهنم ته روان کړي، جهنم ته به روان کړي. چې جهنم ته روان کړي او دې سمنځ لاړ شي، نو رب العالمین به فرشتو ته حکم وکړي دا سړی واپس راوګرځ، چې راوی ګرځئ. یو فرشته به ولی یو رکوټې غوندې کاغذ ورکړي، وایي دا یو رکوټې نیکي ستا پاتې ده، دا د تول نه پاتې شوې ده، دا واخله او دوباره لاړ شه چې دا تول دله بیو کی او دا نیکیم دله په هغه نیکو کې واچئ. دا چا درکړه؟ دا الله راکړه. ښه، دا ستا رب راکړه، دا ستا رب دا وړه نیکي راکړه. ربی ما هذه البطاقه، ربه دا رکوټ کاغذ څه شی دی؟ دا خو پوټېنې غوندې یو ګوته کاغذ دی، الله نوم چې پلی کلی شوی، خو د ګوتې د بند نم رکوټې دی، دا پوټېنې کاغذ. او دې خواته یو کم سل دفتره د ګنا، دا خو ډېر معمولي غوندې شی دی. یاره یو ځل خو راباندې اواز وشو چې فلانکې د فلانکې زوی د جهنم ته ځي، نو اوس به بیا زما ګناهونه او نیکۍ تللې کېږي. دا پوټې کاغذ څه شی دی؟ نو بیا به زما متعلق اواز کېږي چې فلانکې د فلانکې زوی د جهنم ته ځي، دا خو بیا رسوایی ده. وینا لا ظلم الیوم، ظلم روز نن نر ظلم بنه کېږي، دا دنیا نره چلته ظلمونه کېدل، ظلم نه کېږي. واپس شه دا رکوټې نیکې درله تلو، د نازله نه به دې واپس شي، زړه به نه بیا به ولا هغه څلور نیمې یو کم سل دفتره د ګناهونو د تلې په یو چابړي کې واچي، او هغه یو دفتر به ولا تلې په بل چابړي کې واچي. ګناهونه بیا درانه دي او نیکي سپکه ده، دغه پوټېنې کاغذ به راوباسي، هغه به ولا دغه نیکو په هغه تله کې ورواچي، نیکۍ به درنې شي او ګناهونه به سپک شي. وختي په اواز د دوزخي شوی، اوس به په اواز د جنتي وشي، فلان کې د فلان کې زوی هغه د جنت ته روان شي، دی به خوشاله شي، وایي د لوی غم نه خلاص شو. اوس الله نه ګوره، یو شی پټ نه دی، خو الله ردي پوټې نیکۍ قدر درته ښایي، یو شی د الله نه پټ نه دی. دی به وایي رب یا اے رب، دا پوټې نه کاغذ وسه شی دی، خو زما ټوله مصیبتونه او غمونه عذابونه ختم کړل، او زه جهنم نه پی بچ شم، د دوزخ نه بچ شم، جنت ته پیدم. الله به فرمایي دا زما نوم الله، دا الله نوم، ولا ذکر الله اکبر، دا الله د نوم نه لوی سیز بل نشتا، دا دا الله نوم، دا الله دا نوم که د تلې په یو چابړي کې واچي، او دا ځمکه اسمانونه غرونه او دریابونه بل چابړي کې واچي، دا الله د نوم نه درنیږي. خو دا الله په نوم کې وزن یو خو ته به وایې هلکه، دا الله نوم خو درته لکه چې نه دی، خو وزن نشته. نه نه نه، دا ظاهري وزن نه دی. څومره چې ستا په الله یقین ایمان زیات وي، اخلاص زیات وي، هغه مره په دې کې به وزن پیدا کیږي. دیکھیں طاقت به ته پیدا کړي، وزن به ته پیدا کړي، د الله د نوم سره هغه محبت او مینه تعلق به ته برابر ہے، اخلاص به پکې ته برابر ہے. نو چې تا پکې خپل اخلاص برابر کړ، د الله په نوم د یقین برابر کړ، الله سره د خپل جوړ برابر کړ، د الله د نوم سره دیکھیں وزن پیدا شو، بیا ردی مقابله گناهونه نشي کولی. اکدا سې نو کړ بیا وزن نشته. زمارونو د الله نوم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے صحابی دی نم میر یہ صحابی دی نبی علیہ السلام پا زمانہ کی، اور نوجوان رکوٹ دی خدا ہے زمانہ نبازی و خبر ہے یہ آغا نم میر مکہ مکرمہ کی مسلمان شو، کہ مسلمان شو جناب نو پلار دا کورا اوستا و جامعہ تے اوستا پرمنڈے کمیس او پرتوگی دی دوارا ویستن تو مسلمان شوی فل دین لی پری خود کور نبارو شروع دا مور دیر رحم دیلی مور موریم پی خوب پلار تی ولوی چی دا مسلمان دی دا وراغیر کوی وحا نو ویم وحا او برمندی کو دا کور نه ویست دا دی مور پی لگوندی رحم راغی نو دا دی مور دا پلار نا پت گوندی او سادر والا راواغیست وروی گردو پت چی دا کور نا خموش آلالی بربند دی بیام بچی دی سادر ورک
رکوٹ سادر و دپا میان نیم که نیمی دادان نلنگ که آورتی پی پت که او نیمی پا دیو گور آوا چو او نیق لار دا مکی مکرمی نمدین شریفی دورسی نبی علیہ السلام خوال آورتی و ایدا جمعات خلک بناستو او ذکر بیکو لا اله الا الله لا اله الا الله جمعات خلک بناستو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغ نبی علیہ السلام تا فرمائی دا اللہ رسول دا فلان کی ریاکار ندے چگه جو لکڑے جمعات مخواہ کے ناس دے خلق و تذکرون آو رئی لا اله الا اللہ آوازون پزور رکی دا ریاکار ندے دا بن کا پٹتے وائی نبی علیہ السلام او فرمائی لعمر دا ریاکار ندے دا دا اللہ سر امینہ دا اللہ خواق دے دا کد اللہ نمیہ دے ریاکار ندے بس خوچه ده نبی علیه السلام ده خلی مبارکه نو قتل چی ریاکار نده او ده ده اللہ سر مینه لری او ذکا اللہ یا ده ده اللہ نو مخلی لا اله الا اللہ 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 نو جنابو بس بیا پا صحابه ارتغاق نکو ده تبوک پا غذا که ده شید شو مر شو چه مر شو نو نبی علیه السلام ده شپی خاخاو جناده ده شپیو شو چه کل خاخاو کنه نو دا دوارو جهانو مبارک سردار پا خپلا ولا قبر تا کز شو اس قبر تا سوک دا خپل زویو دا پلارم نکوزیگی پا خپلا کشو او حضرت ابو بکر او عمر تا وی تاسو دی اونی سے مال عراکه اکابر صحابه نو حضرت ابو بکر او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما دوارو اونی و یاو دا لخپون او بل دا سر دا طرفنا او نبی علیہ السلام لے ورکوس کو او نبی علیہ السلام مبارک پا دی خپلو دوالو کنڈو دا پاسا کی خودا او غیق کیونی و پلا حد کی خودا او دعاو تکی ناشنا دعا و یا اللہ دا زما دا صحابی فلان کی چی دیکھنا زت رازیم اللہ زت خوشالیم تت خوشالشا زت رازیم زت خوشالیم اللہ تت خوشالشا یاو صحابی سر نبی علیہ السلام دا چلنا لے کرے چی پقپلو زنگونو نو مبارکو دے خو دی حالانکہ لویلوی جلیل القدر صحابی کرام وفات شوید او بیا پقپل پا قبر کی پلحت کی پقپلو مبارکو لاسونو خو دی او بیا دا سی دعائی ولد کری اللہ ذت رازیم ذت خوشالیم اللہ تم تی رازی شدت خوشالشا دا دا غذا ذکر برکت